هاي فرندز تاسو ته پته ده چې څوک هم د یوټیوب چینل ساتي نو هغوی به لازم انټرو جوړوي. نو څنګه کولی شو چې پروفیشنل انټرو سازو کړو؟ تاسو لول د انټرو وګورئ چې تاسې انټرو موږ څنګه سازولی شو. تاسو انټرو کته ډیره پروفیشنل او ډیره سمپل اسانه طریقه ده. ویډیو سره پرو غوري ویډیو سکپ کوئ ما، او کچره ویډیو مخه خوښ نه ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زمو هر نوې ویډیو تاسو ته د ټول نمک درځي. نو زو د ویډیو طرف ته لیټس ګو. د ټول نمک به تاسو راشي پکسل اپ به اوپن کړئ، دا غنه پس به تاسو داسې انټرفیس راوړي. دلته کې پر 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک واخلئ، او چې په دیم کلیک واخلئ دا غنه پس بلاند لاړ شي ایمیج سیز باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا غنه پس په دغه وړه کونه باندې به تاسو کلیک واخلئ، په دې کې بلاند لاړ شي یوټیوب تمنیل باندې به کلیک واخلئ. دا غنه پس اوکے کړئ. چې کله اوکے کو دا غنه پس به تاسو شروع کړئ، او چې پنسن پر اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. بره دغه سرټ کې پنسن د اپشن دی، په دې باندې چې تاسو کلیک واخلئ بیا به دوباره په پنسن په اپشن کلیک واخلئ. دا غنه پس به دغه ټیکسټ چې کوم دیکلی دا به خلکئ، او خپل چینل نیم به ولیکئ په غټو ټکو کې، د انګلیش په غټو ټکو کې. څنګه چې زه اوس د خپل چینل نیم لیکم، تاسو به دغسې د خپل چینل نیم ولیکئ. صحیح شوه؟ نو تاسو کته چې ما نیم ولیکو، دا غنه پس به په اوکې باندې کلیک واخلئ، او دې ځای کې به تاسو دا شروع کړئ چې دغه یو ټاکې باندې به کلیک کړئ، دا به داسې راکاږئ چې زموږ دا نیم پوره سیده شي. دا غنه پس به دا نیم لږ وړوکې کوئ، او دا برابرې خاص په مینځ کوئ پټ کوئ. صحیح شوه؟ چې کلم په مینځ کې دغسې په پټ کوئ، دا غنه لاندې پس په لاندې دغه تاسو ایک کاری په دې به کلیک کړئ، او دې خبره شي پونټس ته پونټس به وګورئ. دغه لاندې په کې فونټس به اوس راشي ډبل اے، ورته د اے او بی لیکلی دی، په دې به کلیک کړئ. بیا دغه ته لیکلی دی مای فونټس، په دغه مای فونټس باندې به کلیک واخلئ. د دې فونټس لینک زه ډسکرپشن کې درکوم، دا فونټس به ځان سره ډاونلوډ کړئ. بیا په دې سکرین سره ایډ کړئ. دلته کې به تاسو دغه آپشن نه دغه فولډر د آپشن دی، دغه ځګی نه بیا تاسو ځان سره ایډ کړئ. چې کله ایډ کو په دې باندې به کلیک واخلئ، بیا به لاندې په اوکے باندې کلیک واخلئ. دا غنه پس به دا نیم تاسو داسې شي، دا به تاسو لږ راغټ کړئ. صحیح شو؟ لکه څنګه چې زه راغټوم، دا غنه پس چې کله تاسو نیم راغټ کو، دا به په دغه مینس کې برابر کړئ. دا غنه پس چې کوم دی داسې چلو کو چې بل ټیکسټ به راواخلئ، برابر پلس به آیکن باندې به تاسو کلیک واخلئ. د دغه ځګی نه بل ټیکسټ راواخلئ، په دغه ټیکسټ باندې به کلیک کړئ. بیا برابر پنسن په آپشن باندې کلیک واخلئ، بیا به دوباره په پنسن په آپشن کلیک کړئ. داسې که به تاسو دا خړ کړئ، او تاسو چینل چې څه په باره کې دی هغه په باره کې به تاسو لیکلو کوئ. نو زما چینل آنلی ویډیوز ایډیټنګ په باره کې دی، نو زه به ولیکم آنلی ویډیوز ایډیټنګ. صحیح شوه؟ ستاسو چینل که په هر څه په باره کې وي، د گیمنګ په باره کې وي، هر څه په باره کې وي، تاسو لیکلی شئ. ما آنلی ویډیوز ایډیټنګ ولیکو، دغه نه پس په اوکے باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه لیکل به راوړئ، دغه لاندې به داسې فټ کړئ. دغه نه پس به دې خورا شي، او پونټس ته پونټس باندې به تاسو دوباره کلیک واخلئ. دلته بل پونټس چې کوم دی هغه موږ خوښ کړو، په دې کې بلاندې لاړ شي. دې کې پکسل خپل فونټ سي، هغه فونټ چې کوم دی تاسو ته خیم دغه یو فونټ دی. صحیح شوه؟ دغه فونټس باندې به تاسو کلیک واخلئ. صحیح شوه؟ دا فونټس په دې کې خپل دي، دې کې ډاونلوډ کول څه آپشن نشته. دا غنه پس اوکے باندې به کلیک واخلئ. دا بلګ وړو کې کوي داسې. صحیح شوه؟ چې کله تاسو داسې وړو کې کو، دا برابر دی دغه خاص په مینس کې به برابر کوي. صحیح شوه؟ دغسې تاسو کته شي، دا غنه پس دا تاسو برابر کو. دا غنه پس به تاسو شروع کوي چې دغه لاندې آپشن باندې به کلیک واخلئ، دقې باندې به کلیک واخلئ. دغه یو آپشن باندې دینه پنجي او قسم پنجي سازه کوي. دا غنه پس به دغه سیو کوي، بره سیو د آپشن سیو اس ایمیج باندې به کلیک کوي. دا به ځان سره سیو کوي، سیو ټو ګیلری باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا به تاسو سره په ګیلری کې سیو شي. خملګرو، دغه نه پس به تاسو راشي خپل کاین ماستر اپ به اوپن کړئ، جیم پر پلس آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه نه پس به تاسو ریشو سلیکټ کړئ 16x9. دغه نه پس به پریس کې تاسو بیک گراوند کلر راوخلی، په دغه بیک گراوند باندې به کلیک کړئ. بلیک بیک گراوند چې کوم دی هغه تاسو سلیکټ کړئ. صحیح شو؟ چې کلم بیک گراوند سره کولاندې پر بیک گراوند باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا برابر غټ کړئ 6 سکند. صحیح شو؟ 6 سکند یا 7 سکند. دغه نه پس به تاسو لاول نی سره بیا راشي، په لیر باندې به تاسو سیمپل کلیک واخلئ. دغه نه پس به په میډیا باندې کلیک کړئ. کم نیم چې موږ سیو کړو په پکسل کې، هغه نیم به دې ځګنه تاسو راوخلئ. چې کلم راوخو، دا په دغه ځای باندې به تاسو پریدوئ. صحیح شو؟ دغه نه پس به لاندې را نیم چې کوم دی دا برابر غټ کړئ د بلیک بیک گراوند مقدار سره. دغه نه پس به لاولنی سر تراشي، او تاسو به تاسو چلو کوئ چې به دغه تور کلر به کلیک واخلئ. بیا به دغه په دې کلر باندې کلیک واخلئ. دا کلر به چې کوم دی دا به سور کوي. صحیح شو؟ په دغه سور کلر به کلیک واخلئ. دا کلر چې کوم دی دا به سور شي. چې دا کلر سور شو، دغه نه پس به تاسو په دغه لیر باندې کلیک واخلئ. لاندې په دې برش پر آپشن باندې به کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واخلئ، دغه نه پس به دغه برش پر آپشن کلیک واخلئ. په دغه کې به دغه برش چې کوم دی دغه سلیکټ کړئ. دغه نه پس به کلر باندې کلیک واخلئ. کلر به بلیک سلیکټ کړئ. چې کلر هم بلک سلیکټ کړو، دغه نه پس به لاندې په دغه ټاکې باندې کلیک واخلئ. او دا ټاکې فل سایز کې به تاسو کلیک کړئ. دغه غټ چې کوم ټاکې په دې باندې به کلیک واخلئ.
داغې نه پس به تاسو بیا داسې چل کوئ چې په سکرین باندې اوس تاسو ګورئ، زه به داسې ګوته چې راکاږئ تاسو نو هغه به تاسو چې کوم دی دا زګۍ به تاسو سره تورېږي، نو تاسو به دغه شانته کې تور کوئ، دا زګۍ صحیح شوه، دغسې به تاسو تور کوئ لکه څنګه چې زه داسې تورم، دغسې به تاسو بلیک کوئ، صحیح شو، تاسو ورته ګورئ په دغه طریقې سره به تاسو غونډ دغه چې کوم دی هغه بلیک کوئ، صحیح شو ملګرو، تاسو کتلی شئ داسې به تاسو بلیک کوئ، هغه نه پس به په ټیک مار باندې کلیک واخلئ، لاندې په دغه برش باندې به کلیک واخلئ او دا به راغټ کړئ د یو ویډیو مقدار سره، چې دا به راغټ کړو د هغې نه پس چې کوم دی په دغه لولنی سرته به راشئ، په دغه برش باندې به کلیک واخلئ او دا به داسې لږ بربوزئ، دا به راغټ کړئ، صحیح شوه، دا به داسې فل راغټ کړئ، صحیح شو، تاسو کتلی شئ څنګه چې زه راغټوم داسې به تاسو راغټ کړئ، چې کله راغټ کړو د هغې نه پس به دا راوړئ په دغه ځای کې به داسې ورپیټ کړئ، صحیح شوه، د هغې نه پس د خو چابۍ په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ، لږ به مخکې شئ، صحیح شو، لږ به داسې لږ ور مخکې کړئ، دا لیکل دا تور بیکګراؤنډ چې کوم دی دا به تاسو داسې راوړئ، صحیح شوه، په ګوتې په حساب سره به داسې راکاږئ راوړئ، به بیا به لږ را مخکې شئ، بیا به داسې راوړئ، صحیح شوه، لږ لږ به مخکې کېږئ او دغه شانتې کې به تاسو راوړئ لکه څنګه چې زه یې راوړم، تاسو ورته ګورئ په دغه طریقه باندې به تاسو لږ لږ مخکې کېږئ او دغسې به بوزئ، صحیح شوه، آخري سر پورې به بوزئ، چې آخري سر پورې لږ به دغه ځای پورې به بوزئ، آخري سر پورې د هغې نه پس به دوباره تاسو دا واپس پر سر ته بوزئ، تاسو کتلی شئ څنګه چې زه بوزم داسې به تاسو واپس راولئ، صحیح شو، واپس به بیک شئ دغسې، تاسو کتلی شئ دغسې به واپس بیک راولئ، تاسو ګورئ په دغه طریقه باندې مخکې به بوزئ، د هغې نه پس به بیا ټیک مار باندې کلیک واخلئ، تاسو اوس کتلی شئ د سور کلر باندې به کلیک واخلئ دوباره او برا پرې کلر به کلیک کړئ، د دې دا کلر چې کوم دی بلیک بیکګراؤنډ بلیک کلر بیا سلیکټ کړئ، دا به واپس تور شي، صحیح شوه، د هغې نه پس اوس ویډیو پلی کوم تاسو وګورئ، په دې طریقه باندې ستاسو ویډیو چې کومه ده هغه تیاره شوه، صحیح شوه، ډېره زبردست او خوندوره طریقه ده، تاسو کتلی شئ دا واپس او راغې، صحیح شوه، تاسو کتلی شئ د هغې نه پس به بیا تاسو کوم میوزیک ورسره ایډ کوئ، دا کوم میوزیک چې ما ایډ کړی دی، تاسو که هر یو میوزیک ایډ کوئ خو دا کوم چې ما ایډ کړی دی تاسو غواړئ نو دا ایډ کړو، نو دا به لینک په ډسکرپشن کې رقم دغه ځکه سره ډاونلوډ کړئ، نو ما سره په لیر کې دی په ویډیو کې دا میوزیک چې کوم دی په ویډیو کې دی، زه په لیر باندې کلیک واخلم، په میډیا باندې به کلیک کړم او په دغه ځای کې به چې کوم بیکګراؤنډ میوزیک ما را ډاونلوډ کړی دی هغه به زه په دې کې سلیکټ کړم او د هغې نه پس دا ویډیو د موږ سره لاندې به لاړ شي، ایکسټریکټ آډیو به کلیک کړئ، بیا به ډایرکټ راشي د ډیلیټ آپشن به کلیک کړئ، دا ویډیو او ویډیو به ډیلیټ شي، آډیو موږ سره پاتې شي، نو چې کله بیا تاسو ویډیو پلی کړئ نو دغه بیکګراؤنډ میوزیک چې کوم دی دا به تاسو سره پکې ولګي، صحیح شو ملګرو، په دغه طریقه باندې تاسو کتلی شئ ډېره خوندوره او ډېره مزداره چې کوم زموږ لوکو ده انټرو تیار شو، د هغې نه پس داسې کوئ هغه سیو د آپشن په دې به کلیک کړئ، لاندې ایکسپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ، تاسو سره به دا ویډیو چې کوم دی دا سیو شي، نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوی، که ویډیو مو خوښ شوه نو ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ، زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي، نو اسمه لرا کې اجازه، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بب بائے.